وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ډیرو قدرمنو محترم مسلمانانو ورونو او خویندو، دا مبارک آیت چې تلاوت شو، په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی مونږ او تاسو مؤمنانو ته فرمایي فاسألوا أهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. ای مؤمنانو، په هغه مسائلو کې چې تاسو نه پوهیږئ، تاسو د اهل علم څخه پوښتنه وکړئ. اهل الذکر مسلکی خلکو ته وایي چې په هر فن کې اهل علم وي، د هماغه څخه پوښتنه وکړئ. یعنی په هره مسله چې نه پوهیږئ، د هماغه فن عالم ته رجوع وکړئ او په هغه مسئلې باندې ځان پوه کړئ. نو په طبیعي خبره ده چې په شرعي علومو کې، دینی مسایلو کې، د عقیدي مسایلو کې، د ایمان مسایلو کې، د احکامو برخه کې انسان دینی عالم ته رجوع وکړي. په خپل دین باندې ځان پوه کول دا د مسلمان وظیفه ده. نظر په همدې آیت باندې چې انسان ځان باید په جهالت کې، ځان باید په ناپوهۍ کې او په تیارو کې پرې نږدي. انسان ته دا عذر نه دی چې زه په دې مسله نه پوهېږم یا په دې مسله باندې نه پوهېدلم. 1400 کاله د اسلام تیر شوي دي. 1400 کالو کې هیڅ چاته عذر نه پاتې کېږي، ځکه تا ته ټولې زمینې برابرې دي. که ته غواړې چې ځان پوه کړې، دیني علما شته، کتابونه شته، رسنۍ شته، نن وخت ټکنالوژي شته، یعنی په هره وسیله انسان ځان پوه کولی شي. خو په هغه مسایلو کې چې هغه زمونږ او تاسو عبادتي برخو سره ډېر تړاو لري، روزمره تکراریږي، انسان باید په هغې باندې ځان پوه کړي. په همدغه اساس چاته دغه عذر بیا نه پاتې کېږي چې زه نه پوهېدلم. که چیرې موږ او تاسو دغه وضعي قوانینو ته هم وګورو، یو قانون چې تصویب کېږي اکثرا دولتونه یو میاشت وخت ورکوي د تطبیق دپاره. نوی قانون تصویب شي، په رسنیو کې اعلان کوي چې فلانی قانون تصویب شوی دی، دا قانون په دغه شکل دی، هغې ته چاپي بڼه هم ورکوي. بیا خلکو ته یو میاشت مهلت ورکوي چې مثلا نن 12 د می دی، په 11 د جون باندې دغه قانون تطبیقېږي. یو میاشت کې هر سړی باید خپل پوهاوی حاصل کړي. که د یو میاشت وروسته بیا څوک د قانون خلاف کار کوي او بیا دا دلیل نیسي چې زه نه پوهېدلم یا خبر نه وم، دا عذر نه منل کېږي، ځکه دولت یو میاشت وخت ورکړی و. همدا رقم د اسلام احکام، د شریعت احکام مونږ او تاسو ته 1400 کالو څخه زیات کېږي چې رسېدلي. نو که څوک ځان پوهول غواړي، زمینه برابره ده. انسان باید په ناپوهۍ کې ځان پرې نږدي په شرعي مسایلو کې. دا زمونږ او تاسو دینی واجبه او دینی وظیفه ده. مګر کله چې انسان پوښتنه کوي، سوال کوي، دغه سوال هم باید د پوهې په نیت باندې وي چې انسان ځان پوه کوي. سوال باید د تعجیز دپاره نه وي. کله کله ټولنه کې موږ سره مخامخ کېږي، یو سړی پوښتنه کوي، په جواب باندې به پوه وي، جواب به د یو چا څخه اورېدلی وي، خاص ستا نظر معلوموي. دا صحیح خبره نه ده. یا ستا څخه جواب اوري، بیا تا سره په جواب کې مناقشه او بحث کوي، د خپل هغه څه چې د ده په ذهن کې غواړي چې په تا باندې تحمیل کړي، یا هغه نظر تا ته بیان کړي، یا تا ته دا ښودل غواړي چې زه هم په دې مسله باندې پوهېږم. دغه شیان بیا جواز نه لري شرعاً. سوال پوښتنه باید د پوهې دپاره وي. او کله چې یو انسان د پوهې دپاره سوال کوي، هغه سوال د عمل کولو دپاره وي. ته په یو مسئلې باندې ځان پوهوي تر څو په دغه مسئلې باندې عمل وکړې، نه دې دپاره چې فقط جواب واورې او بیا بېرته خپل خواهشاتو پسې ځې. یا یو عالم ته ورځي، د هغه څخه سوال کوي، پوښتنه کوي چې هغه ورته جواب ورکړه او دا جواب د ده میل مطابق نه و، بیا بل عالم پسې ځي، د هغه نه پوښتنه کوي. که هغه ورته جواب ورکړي چې د ده میل مطابق نه و، بیا درېیم عالم پسې ځي. 10 نفرو پسې ځي، ځکه د خپل هغه هوا او هوس خپل میل غواړي چې داسې یو څوک پیدا کړي چې د ده میل مطابق ورته جواب ورکړي.
کله کله ماته هم داسې یو دوستان راشي یا ټلیفون کې پوښتنه کوي بیا وایي چې ولاد ما تر اوسه ډېر علماونه پوښتنه کړې ده خو زما قناعت نه دی حاصل شوی یا داسې یو چا ماته صحیح جواب نه دی راکړی چې زما قناعت پرې حاصل شي ځکه دی هغه خپل فکر غواړي دی هغه خپل میل او خپل خواهش غواړي او هغه خواهش ورته علما ویلی نه شي ځکه د شریعت خلاف کار دی مثلا. نو په دغه اساس باندې علما فرمایي چې حسن السؤال نصف العلم، په ښه شکل سره پوښتنه کول، په ښه شکل سره سوال کول، ځان پوهول دا خپل نیمایي علم دی. دا د سوال فن، د سوال اسلوب، د سوال روش، د سوال آداب دا خپل هم یو نیم علم دی چې انسان څرنګه سوال وکړي، څه شکل باندې سوال وکړي او څه دپاره سوال وکړي، د کومو مسایلو پوښتنه باید انسان وکړي. همدا رقم که چیرې موږ او تاسو د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین ژوند ته وګورو، دوی به هیڅ وخت کې ځان په ناپوهۍ کې نه پرېښوده. هر مسله باندې به چې دوی نه پوهېدل فوراً به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته رجوع کوله. کله کله به یو بل صحابو ته رجوع کوله، داسې صحابي ته چې دوی به پوهېدل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نږدې و یا نږدې ناست و یا یې څه شی اورېدلی دي، د هغه څخه به ځان پوهاوه. او که چیرې هغه به هم نه پوهېده، دواړه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورتلل، د هغه څخه به پوښتنه کوله. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمای ما رأيت قوما كانوا خيرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كانوا يسألون إلا عما ينفعهم. ما د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د امت څخه بهترین امت نه دی لیدلی. تر ټولو بهترین خلک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اصحاب کرام وو، ځکه دوی به د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنې کولې، ځان به پوهاو او د هیڅ داسې یو شي پوښتنه به نه کوله چې دوی ته به ګټه نه رسوله. بې فایدې سوالونه به نه کول، بې مورده سوالونه به نه کول، فقط د ضیاع وخت دپاره به سوال نه کوو. د دوی هر سوال به د علم دپاره و، د پوهې دپاره و، د عمل کولو دپاره و. همدغه پیغمبري ادب دی چې پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم دوی ته ښودلی و. حتی بې مورده سوال خو به دوی اصلا نه کوو. کله کله صحابه کرام فرمایي چې موږ به یو مسلې پوښتنې ته ضرورت هم درلوده خو د حیا نه به مو پوښتنه نه کوله. منتظر به چې یو اعرابي یا صحرانشین بادیه نشین انسان راشي، ځکه هغه په دې نزاکتونو ډېر نه پوهېدل. هغه به راغی بیا به مستقیم پوښتنه به وکړه، موږ به خوشحاله شول چې دا پوښتنه کوي، موږ جواب وارو. نو پیغمبر علیه صلی الله علیه و سلم خپل صحابه کرام په دې شکل تربیت کړو چې هغه څه ته ضرورت لري، اړتیا لري، د دوی په ګټه باندې وي، د دین او آخرت لپاره د هغه څه پوښتنه باید وکړي. مګر د صحابه کرامو پوښتنو ته که وګورو، دوی متنوع پوښتنې کولې، هر ډول پوښتنې به کولې او هر سوال نتیجې ته چې ګوري یا به په هغې کې ایمانی ګټه وي، یا به په هغې کې اخروي ګټه وي، یا به په هغې کې د جنت او دوزخ خبرې وي، یا به د ایمان او عقیدې خبرې وي، یا به د دین د پوهې خبرې وي، یا به د دنیا ګټه پکې وي. بې مورده سوال په هغې کې نه و. ګر چې ځینې صحابه کرامو د بعضې دا چې په اسلام کې نه وو ډېر مسایلو باندې نه پوهېدل، ځینې عجیب و غریب سوالونه یې هم کړي دي، مګر هغه هم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ډېر سړه سینې باندې اورېدلي دي او ډېر په قناعت وخت شکل باندې ورته جواب ورکړی، د هغه زړه یې د اسلام څخه نه دی تور کړی. لکه موږ او تاسو په ټولنه کې کله کله ګورو یو سړی به د ناپوهۍ د وجې نه د یو مستحب عمل پرېښودلو سره یا د یو ډېر عادي کار په کولو سره هغه بالکل د مسجد څخه زړه تور کړ چې انده کې بیا مسجد ته نه راځي. مګر پیغمبر صلی الله علیه و سلم به ډېر غټ غټ کارونه ولیدل، هغه به ډېر په سړه سینې سره معالجه کول. یعنې دا مثال موږ بار بار ولی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حضور کې صحابي راځي په مسجد کې متیازې کوي، په مسجد کې بول کوي. آیا د دې نه غټه بې ادبي شته، د مسجد بې حرمتي شته؟ خو د ناپوهۍ سبب و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ونه کړي چې خپل همسا راواخلو دی په ډبولو باندې د مسجد څخه وباسي، یا صحابو ته امر وکړي چې ویې باسئ د مسجد څخه. صحابو چې غوښتل ورته اذیت ورسوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مانع شو، ول نه پرېږدی چې دی فارغ شي. هم د صحت نه ورته نقصان کوي، هم نور مسجد چټلیږي، ول پرېږدی چې دی فارغ شي. کله چې د خپل بولو څخه فارغ شو په مسجد کې، بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی راوغوښته او هغه پوه کړي چې دا مسجد د دې شیانو دپاره نه دی. صحابو ته بیا د مسجد د نظافت امر وکړي چې یو سطل اوبه راوړئ په هغه ځای باندې واچوئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغسې یو اسلوب او روش خلکو سره اختیار کړی و. همدا رقم که نورو سوالونو ته وګورو، یو صحابي راځي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته فرمایي چې یا رسول الله دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس. د دغه صحابي ذهنیت ته وګورئ، د داسې اوسه په فکر کې دی چې زه څه داسې یو کار وکړم چې هم مې الله خوښ کړي هم مې خلک خوښ کړي. نو دغه صحابي به د داسې یو عمل په اړه ډېر فکر کړی وي چې هغه به کوم داسې کار وي په اسلام کې چې زه یې ترسره کړم، هم د الله خوښ شم، الله را څخه راضي شي، او هم انسانانو ته محبوب اوسم، خلکو سره مې هم مشکل نه وي. بالاخره پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته راغی، ویل یا رسول الله ما ته داسې یو عمل وښایه
چې هغه عمل باندې زه عمل وکړم تر سره کړم هم مې الله خوښ کړي هم انسانان خوښ کړي الله هم رانه راضي انسانان هم راڅخه راضي رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته فرمایي چې ازهد فی الدنيا يحبك الله دنیا کې زهد اختیار کړه زاهدی دنیا سره قلبي تړاو مساته ځکه دنیا فانی ده آخرت باقی دی دنیا ته پزړه کې ځای مو ورکوه د دې معنا دا نه ده چې دنیا د پاره کار مکوه کار وکړه دنیا لاس ته راوړه ښه کور ځان ته جوړ کړه ښه موټر واخله ښه ژوند وکړه مګر تړاو ورسره مه پیدا کوه چې ستا ټول ظلم د دنیا پورې تړلی دی آخرت درڅخه هیر شي الله درڅخه هیر شي عبادت درڅخه هیر شي دین درڅخه پاتې شي عقیده درڅخه پاتې شي دنیا کې زاهدی اختیار کړه قلبي تړاو محبت مینه دنیا سره مه پیدا کوه نو الله به دې خوښ کړي ځکه ته چې دنیا سره مینه نه لرې د الله په لاره کې مال ورکوي خیانت نه کوي غلا نه کوي رشوت نه خوري فساد نه کوي بل کار نه کوي چاته ضرر نه رسوي دنیا سره د قلبي تړاو نشته دنیا مال د لاس ته راځي او لاس بیرته ځي لاس ته راوړي د الله په لاره کې خرج کوي الله به دې خوښ کړي بیا ورته فرمایي چې وزهد فيما في ايد الناس يحبك الناس هغه څه چې د خلکو په لاس کې دي په هغې کې خلکو سره زاهدي اختیار کړه زهد وکړه په دې معنا چې د خلکو مال ته طمع مه لره د خلکو مال ته سترګې مه نیسه د خلکو په مال کې ورسره جنجال مه کوه ځکه اکثر دنیوي دا معاملات چې زموږ او تاسو خرابېږي په څه شي باندې خرابېږي مال باندې خرابېږي یو سړی میراث کې ټول برخه ځان ته واخلي بل محروموي هلته مشکلات پیدا شي یو انسان بل چا سره په مال کې خیانت کوي او غلط مال خرڅوي یا ناروا ګټه کوي ظلم کوي سود اخلي قماربازي کوي دا کوي په د مال په سبب باندې دښمنان راځي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې د خلکو مال سره کار مه لره خلکو سره په مال کې جنجال مه کوه خلک به دې هم خوښ کړي هر سړی به وایي دا سړی ما سره کار نه لري دومره ښه سړی دی چې اصلا زما د مال پوښتنه نه کوي زما مال ته نه ګوري زما مال ته توقع نه لري زما څخه شی نه غواړي نو که یو مشکل هم راځي هر سړی همدا وایي دا خو بیچاره سړی دی هېڅ چا سره کار نه لري خپل لمونځ او عبادت کوي تا نه شی نه غواړي تا سره کار نه لري هر سړی د خوښوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته دغه نصیحت کوي چې ته هم په دنیا کې زاهدی اختیار کړه هم خلکو سره کار مه لره په مالي مسایلو کې قناعت په همدغه څه چې الله درکړی په همدې باندې وکړه خلک به در سره جنجال ونه کړي نو پیغمبر صلی الله علیه و وسلم عادت درلوده چې هر صحابي ته به په سوال کې د هغه د مزاج مطابق یا فطرت مطابق یا دغه حال مطابق جواب ورته ورکو ځکه مختلف صحابه ته مختلف جوابونه ورکړي دي همدا رقم یو اعرابي راغی بصره په عراق کې وخر دی اوس په هغه وخت کې د عمر رضی الله عنه په وخت کې جوړ شوی دا ښار نو د بصره ښار ته راغی د خلکو څخه پوښتنه وکړه چې من سید هذه القريه د بصره مشر هغه سید محترم عالم څوک دی دوی ورته ویل چې حسن بصري رحمه الله بیا د عربي پوښتنه وکړه چې حسن بصري رحمه الله دغه سیادت یا دغه مرتبه په څه شي باندې حاصله کړي دغه لوړوالی مرتبه په څه شي ته رسېدلې خلکو ورته وفرمایل چې خلکو د علم ته اړتیا پیدا کړه خلکو د رجوع وکړه اما د خلکو د مال څخه استغنا وکړه د چا مال ته توقع نه لري د چا څخه څه نه غواړي خلک ترې ټول خوشاله دي چې دا ګوره څومره ښکلی عالم دی زکات رانه نه غواړي خیرات رانه نه غواړي سرسایه راڅخه نه غواړي طمع رانه نه لري او زه ورته همیشه ورځم د مسلو پوښتنه کوم مونځ ورپسې کوم دا کوم او دا کوم نو د هر سړي خوښ شو چې دا تقوادار سړی دی ما نه توقع نه لري او زه ورته احتیاج لرم یعنی دنیا یې موږ ته پرېښودله چې دنیا یې موږ ته پرېښودله زموږ خوښ شو او هغه چې د الله دپاره کار کوي الله یې خوښوي همدا رقم معاذ ابن جبل رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و وسلم ته راغی دا رضی الله عنه په دې فکر کې دی چې زه داسې کوم کار باید وکړم چې زما د جنت ته د ورتګ سبب شي او د دوزخ او د اور څخه د خلاصون سبب شي دی په دې فکر کې و خو بالاخره خپله نتیجې ته ونه رسېد پیغمبر صلی الله علیه و وسلم ته راغی چې یا رسول الله ما ته داسې یو عمل وښایه داسې یو عمل باندې ما ته خبر راکړه چې زه هغه ترسره کړم جنت ته داخل شم او د دوزخ څخه لرې شم رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته وفرمیل یا معاذ لقد سألت عن عظیم معاذ رضی الله عنه تا د ډېر یو غټې مسلې پوښتنه وکړه تا د یو عظیمې مسلې د ډېر لویې مسلې پوښتنه وکړه دا داسې عادي خبره نه ده جنت لاسته راوړل او د دوزخ څخه ځان خلاصول ځکه دا مشقت غواړي کار غواړي عبادت غواړي زحمت غواړي په ویښه شپو تېرول غواړي خپل مال مصرفول غواړي زړه پاکول غواړي ډېر کار غواړي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا خو ډېره غټه خبره ده ډېره غټه مسله ده وانه لیسیر علی من یسر الله له مګر په زمن کې دا د هغه چا دپاره ډېره اسانه خبره هم ده چې الله ورته اسان کړی وي یعنی چاته چې الله توفیق ورکړی وي بیا دا جنت ته ورتګ او د دوزخ څخه خلاصون د دپاره ډېره اسانه خبره ده یا دغه اعمال چې الله ورته وایي امر کړی ورته اسانه ده
یو سړی ګوري چې مونږ ته نه راځي، هر څومره نصیحت چې ورته کوي، تشویق کوي، مسجد ته راولي، مسجد پورې به هم راشي خو پارکینګ کې به ولاړ وي، مونځ نه کوي. اما یو سړی دی چې په خپله خوښه باندې په کور کې اودس کوي، موټر کې سپرېږي، مسجد ته وختي راځي، دلته یو 2 رکعته نفل هم کوي، په شوق سره لمونځ کوي، لمانځه نه وروسته دعا کوي، بېرته په پاک زړه سره وځي. دواړو کې د ځمکې او اسمان فرق دی، ځکه دته الله توفیق ورکړی دی او هغه د توفیق څخه محروم دی. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې جنت ته ورتګ د دوزخ څخه خلاصون دا ډیره اسانه ده د چا دپاره چې الله ورته توفیق ورکړی وي، چې توفیق درته راو د الله د شپې پاسې کې تهجد کوي، خپل مال خرچوي، روژې نیسي، دروغ نه وایي، د حرامو څخه ځان ساتي، کورنۍ ژوند ښه کوي، د همسایه عزت کوي، د نور انسانانو هغه اکرام او عزت ساتي، ټولو شیانو کې الله در سره مرسته کوي. بیا ورته فرمایي چې ښه اوس ته کم کار وکړې، تعبد الله لا تشرک به شیئا، دا الله خالص عبادت به کوي، الله سره به هیڅ څوک نه شریکوي، الله سره به شریک نه نیسي، شریک په ذات کې، شریک په صفاتو کې، شریک په اسماو کې، په هیڅ شي کې به الله سره شریک نه ساتي. څو ورځې مخکې هم دغه فیسبوکونو کې تاسو به هم دا کلیپونه اورېدلي وي، یو عالم ښه خبرې هم کوي خو کله کله هر سړی یو خطا او اشتباه کوي. هغه خلکو ته وایي چې ته که ذکر هم کوې تر څو چې ما درته کوم ذکر نه ښودلی بل ذکر تا ته اجازه نشته. که ته زه د یو حدیث کتاب نه یو ذکر راخلې چې دا د پیغمبر ذکر دی یا د صحابو ذکر دی، دا تا ته اجازه نشته، ته باید ما ته راشي، یعنې پیر ته ورشي او پیر چې درته وایي دغه ذکر دغه ذکر به کوي. بیا چې ذکر کوي څه رقم به کوي، ته به د الله ذکر کوي خو تصور سترګې به پټوي، ما به په خپل ذهن کې ساتي، الله الله به وایي خو ذهن کې به د ذهن، یعنې دا ذکر به زما دپاره کوي. بیا به زه تا یو مرحلې ته رسوم، بیا به پیغمبر په تصور کې راولي، بیا به پیغمبر تصور کوي، بیا به د هغې نه وروسته الله ته رسېږي. دا هماغه شرکي او د هندوانو عقاید دي چې دوی به اوس هم چې یو هندو نه پوښتنه وکړي چې ته د غوا عبادت ولې کوې، وایي دا غوا ما خو الله ته رسوي، دا وسیله ده. نو دوی اوس همدغه عقیدې خلکو کې په یو شکل او په بل شکل باندې رایج کوي، دا یو نوع شرک دی. مشرکانو ته به د چې ویل د بت ولې عبادت کوي، وایي ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، دا بت خو زما خدای نه دی، زه خو د ده عبادت کوم چې دی زما او د خدای په منځ کې وسیله ده، دی مې خدای ته رسوي. نو په دغه اساس دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابي ته فرمایي چې لا تشرکو به شیئا، الله سره به هیڅ شی شریک نه کړي. ذکر کوي تصور کې به د الله وي، ذکر به د الله دپاره وي، عبادت به د الله دپاره وي، نه د پیر دپاره دی او نه د بل چا دپاره دی. ځکه بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صحابي ته فرمایي چې ان تعبد الله کأنک تراه، ته د الله عبادت داسې وکړه چې ته الله ګورې، او که چیرې ته الله نشي کتلی بیا داسې احساس وکړه چې الله ته ګوري. دا نه دی ویلي چې خپل پیر صاحب به ځان ته حاضر او ناظر ګڼي، فلان صاحب به ځان ته حاضر او ناظر ګڼي، ته به الله ځان ته حاضر او ناظر ګڼي، الله ګوري، الله ته ګوري. دغسې مسایل دي. بیا ورته فرمایي وتقیم الصلاه، 5 وخته فرایض لمونځونه به ترسره کوي. نو کله چې دا د لمانځه خبره مونږ او تاسو کوو، د اقامه لفظ ورسره راځي. اقامه د لمونځ په کامل توګه سره ادا کولو ته وایي. ښکلی اودس به کوي، په وخت باندې به لمونځ کوي، لمونځ به نه تاخیروي، لمونځ به نه قضا کوي، په لمونځ کې به عجله نه کوي، خشوع خضوع به د برابر وي، شرایط او ارکان به برابر وي، دا ټول شیان به په نظر کې نیسي. وتؤتي الزکات، فرضي زکات به ورکوي. وتصوم رمضان، د رمضان روژه به نیسي. وتحج البیت، او د بیت الله شریف حج به کوي، هغه چا دپاره چې توانمندي ورته لري. حتی همدغه عین سوال بل صحابي کوي، بیا هغه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه شیان ورته فرمایي، په آخره کې ورته بل لفظ هم اضافه کوي، وتصل الرحم، صله رحمي به کوي، خپلوي به ساتي خلکو سره، خپل هغه صله رحم اقارب او دوستان چې دي، کاکا د ماما د عمه د خاله د کاکا زوی د خپل خپلوان نږدې چې دي، د وینې شراکت چې چا سره لري، دوی سره به خپلوي ساتي، د دوی پوښتنه به کوي، دوی سره به کومک کوي، دوی سره به مرسته کوي، روابط به ورسره نه قطع کوي. نو د صحابه کرامو پوښتنه وی چې ځان به په دین باندې پوهاوه او په هر مجال کې به چې دوی تشویش درلوده، پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته به رجوع کوله. همدا رقم بل مثال د ابو امامه رضی الله عنه دی، د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته راغی، د هم جنت غواړي، مګر د داسې یو عمل پوښتنه کوي چې د جنت ته ورسوي. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته راځي، وایي مرني بعمل يدخلني الجنه، یا رسول الله ما ته د داسې یو عمل امر وکړه چې هغه عمل زه ترسره کړم جنت ته داخل شم، اما هغه عمل به زه همیشه کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل علیک بالصيام فانه لا عدل له. ابو امامه روژې ډېرې نیسه، روژې ډېرې نیسه، ځکه د روژې د اجر او د ثواب اندازه معلومه نه ده، هغه یوازې الله پرې پوهېږي، یعنی هغه الله ډېر زیات اجر ورکوي. د روژې پیمانه نشته، اندازه معلومه نه ده، هغه باندې یوازې الله پوهېږي. نو دلته ګورو دې صحابي ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه وایي چې تل لمونځ مه کوئ، زکات مه ورکوه، دغه ټولو شیانو سره سره ډېر روژې نیسه، نفلي روژې ډېرې نیسه. نو ما مخکې هم ویلي چې پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم به هر صحابي ته دغه حال مطابق یو څه توصیه او نصیحت ورته کوو. نو څرنګه چې بل صحابي ته د اسلام د
هغه 15 ارکانو امر وکړ دته د نفلی روزو توصیه ورته فرمایل چې ډېر روزي ونیسه. همدا رقم بل صحابي راځي د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم څخه بالکل تضمین غواړي چې یا رسول الله کچې رزه دغه کارونه وکم جنت ته زم کنه زم جنت ته داخليږم کنه داخليږم دا د ساجب او غریبونو سوال دی مګر بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر په پراخه سینه باندې اخلي او هغه ته جواب ورکوي. دغه صحابي راځي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته وایي چې ارايت اذا صليت المكتوبات یا رسول الله څه فکر کوي کچې رزه د 15 وخت فرضي منځونه تر سره کړم فرضي منځونه تر سره کوم سنتونه پکې نه یادوي وصمت رمضان او د رمضان د میاشتې روزه ونیسم نور نفلي روزه هیڅ نه نیسم فقط رمضان روزه نیسم خلاص واحللت الحلال وحرمت الحرام حلال ته حلال وایم حرام ته حرام وایم. ځکه دلته یو باریکي شته چې ځینې کسان دي حرام ته حلال وایي دا کافر کیږي داس یو حرام شی چې په نس باندې ثابت دی الله ورته حرام وایي ته ورته حلال وایي انسان د دایره د اسلام څخه وځي. یو انسان دی چې حرام ته حرام وایي مګر بیا هم دغه حرام کار کوي د کافر نه د کبیره ګناه کوي. یو انسان دی مثلا یو حلال ته حرام وایي علی الاقسم داس دی چې حلال شی چې الله حلال کړی دی الله درته وایي چې دا حلال دی ته وایي حرام دی ماغه حکم دی د اسلام څخه انسان خارجيږي. مګر یو انسان دی چې حلال په ځان حراموي مګر حرام ورته نه وایي زه دغه شی نه خورم یا دغه شی داسې نه دی یا دغه یو عمل خلاف دغه کوي خو په حراموالي باندې قائل نه دی عقیدتي مشکل نه لري حرام ته حرام وای حلال ته حلال وای خو کچیر د مرتکب د ګناه کیږي په یو سهو سره یا مثلا یو ضعف انساني سره مرتکب کیږي. نو دغه صحابي عقیدتي مسله ورته بیانې واحللت الحلال وحرمت الحرام حلال ته حرام نه وایم حرام ته حلال نه وایم حلال په خپل دایره کې پیژنم حرام هم پیژنم. بیا فرمای ولم اجد على ذلك شيئا ادخل الجنه کزم دغه شیان تر سره کوم مثلا چې وی فرمایي چې 15 وخت المنځ کوم د رمضان روزه نیسم حلال ته حلال وایم حرام ته حرام وایم او په دې باندې نور هیڅ شی اضافه نکم آیا زه جنت ته داخليږم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل نعم هو ته جنت ته داخليږي. ځکه دغه صحابي په ډېر اخلاص او په ډېر شوق سره دا پوښتنه وکړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه درې شیانو چې دوی یاد کړو ورته هو ویل خو په دې معنی نه چې ته د اسلام نور فرایض نه تر سره کوي ځکه په اسلام کې نور هم فرایض شته چې هغه کې جهاد او د والدینو اکرام دی هغه کې مثلا نور ډېر مسائل چې اسلام کې شته هغه ټول تر سره کوي خو دا اساسي شیانو پوښتنه وکړه. نو بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې هو ته جنت ته داخليږي کچې اخلاص ور سره ولري د الله د پاره ویریا په دې کې نه وي. عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ترازی هغه هم پوښتنه کوي چې یا رسول الله اي العمل احب الى الله یا رسول الله ما ته بیان کړه چې په اعمالو کې تر ټولو ستر عمل تر ټولو محبوب عمل الله ته کوم عمل دی الله کوم عمل ډیر خوښوي چې زه ما عمل تر سره کړم. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي چې الصلاه لوقتها په خپل وخت المنځ کول دا الله ته ډیر خوښ دی منځ باندې تاخیروي بی عذره چې د منځ وخت راغی المنځ وکړه الصلاه لوقتها المنځ کول په خپل وخت کې. بیا ویل چې رسول الله د منځ څخه ورسته کوم شی الله ته ډیر محبوب دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې بر الوالدین مور او پلار سره نیکی کول مور او پلار سره احسان کول مور او پلار سره ښه چلن کول ژبنی چلن فزیکی چلن دغه خدمت کول دغه اطاعت کول هر نوع نیکی چې ور سره کول شي هغه ټول دغه اطاعت کول. فقط په کفر کې به خبره نه مني نور چې هر څه درته وایي مني وي هر څه چې درته وایي د مور او پلار اطاعت وکوي غیر د کفر نه غیر د گمراهۍ نه. مال ټول مال ستاسو د پلار مال دی ستاسو د مور مال دی ته خپل د پلار ملکیت د مور ملکیت ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته فرمای انت ومالک لابيك ته او ستا مال دواړه د پلار ملکیت یاست. کپلار د اولاد په مال کې تصرف کوي تر هغه چې پلار قصدن د اولاد مال ضایع کول غواړي په دغه صورت کې ورته جواز نه لري اما د ضرورت لپاره هر قسم تصرف پلار ته اجازه شته د شریعت مطابق. نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې بر الوالدین دوهم محبوب ترین عمل الله ته د مور او پلار سره نیکی کول دی نیک چلن دی. بیا فرمایي چې یا رسول الله د دین اورسته کوم ښه عمل الله ته ډیر محبوب دی فرمایي چې جهاد فی سبیل الله د الله په لار کې جهاد کول. همدا رقم ابو موسی اشعری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ترازی بیا پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه کوي چې یا رسول الله په اسلام کې هغه کوم خصلت دی کوم عمل دی په اسلام کې چې هغه ډیر ښه خصلت دی ډیر ښه عمل دی یا کوم اخلاق دی په اسلام کې چې هغه بهترین اخلاق ګڼل کېږي چې زه په هغه باندې همیشه عمل وکړم.
پیغمبر صلی الله علیه و سلم ورته فرمایي چې من سلم المسلمون من لسانه و یده. په اسلام کې تر ټولو نیک عمل دی مسلمان څخه هغه دی یا هغه مسلمان په ډیر ښو اخلاق ولاړ دی چې نور مسلمانان د ژبې د ضرر څخه او د لاس د ضرر څخه په امان کې وي. نه چاته کمزلي کوي، نه د چا غیبت کوي، نه چا پسې بهتان وایي، نه د چا نمامت کوي، نه چا پسې بدردي لیکي، نه یعنی هیڅ نوع ضرر چاته په ژبه باندې نه رسوي، نه په ژبې سره نه په لیکلو سره، او چاته په لاس باندې هم ضرر نه رسوي. کاغه فزیکی ضرر دی، کاغه نور اذیتونه دي، د په لاس باندې کاغه شهادت دی، کاغه د ناحق امضا کول دي، که هر شدید په لاس ضرر چاته نه رسوي. نو هم د لاس څخه خلک په امنیت کې دي او هم د ژبې څخه خلک په امنیت کې دي. همدا رقم یو بل صحابي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته راځي، هغه د اسلام په اړه باندې پوښتنه کوي چې یا رسول الله په اسلام کې کم خصلتونه، کم اخلاق تر ټولو بهتر او غوره اخلاق دي چې هغه تر سره کړم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي تطعم الطعام وتقرأ السلام. خلکو ته ډوډۍ ورکوه. ښه خصلت، نیک خصلت همدا ده چې سخاوت ولري، بخیل نه اوسېږي، خلکو ته ډوډۍ ورکړي، مهمان نوازه اوسېږي. هر چاته د لاس پراخه دی، هر څوک توقع کوي چې دغه انسان ښه خصلت لري، ښه پراخه لاس لري، بخل نه لري، سخاوت لري، مهمان نوازي کوي. دا تر ټولو نیک صفت دی. وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. سلام واچوه، سلام ورکړه هغه چاته چې پیژنې او یا نه پیژنې. دا نه ده چې حتما یو چا سره ستا ملګرتیا وي، دوستي وي، سلام ورته وکړي. پیژنې که نه پیژنې سلام ورته واچوه، اجر ته اخلي د الله څخه. همدا رقم بل صحابي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته راځي چې یا رسول الله په اسلام کې کم عمل بهتره دی؟ پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي ایمان بالله ورسوله. په الله ایمان درلودل او داغه په پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ایمان درلودل. بیا فرمایي چې یا رسول الله د ایمان څخه وروسته کوم عمل بهتره دی؟ فرمایي جهاد فی سبیل الله، د الله په لار کې جهاد. بیا فرمایي چې یا رسول الله د جهاد څخه وروسته کوم عمل ډیر بهتر دی؟ فرمایي حج مبرور، هغه حج چې په هغه کې انسان د ګناه نه مرتکب کیږي. پاک حج کوي او پاک بیرته خپل کلی او کور ته راځي او په آینده ژوند کې هم احتیاط کوي، ځان ساتي چې ګناهګار نشي. د دې نه بل ښه عمل نشته. همدا رقم بل صحابي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته راځي، پوښتنه کوي چې یا رسول الله د فرضي لمونځ څخه وروسته کوم لمونځ بهتر دی؟ فرض لمونځ څخه وروسته کوم لمونځ بهتر دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صلات فی جوف الليل، د شپې په تیارو کې یا په نیمایي شپه کې لمونځ کول، تهجد. د فرض لمونځ څخه وروسته په نفلي لمونځونو کې تهجد تر ټولو بهتر دی. بیا وایي چې په روژه د رمضان څخه وروسته کومه روژه بهتره ده؟ فرمایي چې د محرم په میاشت کې روژه نیول. محرم کې که څوک ډېرې نفلي روژې ونیسي دا به ډېر فضیلت لري. بل صحابي پوښتنه کوي چې یا رسول الله تر ټولو بهترین انسان کوم یو دی؟ په ټولنه کې ښه انسان څوک دی؟ ښه سړی موږ چاته وایو؟ ځکه د هر چا په نظر معیارونه دي. نن وخت کې موږ تاسو معیار هغه چاته ورکوو چې هغه یا مجلس کې کوي، یا دغه په حجره کې خلک کتابازي ډېره کوي، یا د مثلا د خواو خاطر کنسرټونه سپانسر کوي او دا کوي او دا کوي، هر چېرته د ده لوحه لګېدلې ده. دغه ښه سړی دی. مګر د اسلام او د شریعت په نظر باندې ښه سړی بل معیار لري. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا صحابي فرمایي چې یا رسول الله ای الناس خیر، بهترین انسان څوک دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي من طال عمره وحسن عمله. هغه انسان بهتر دی چې عمر اوږد وي، ډېر عمر لري، مګر نیک عمله وي. نیک عمله وي. هغه انسان چې عمر وي ډېر او بد عمله وي دی په عذاب کې دی. ځکه د ده چې هر څومره عمر ډېرېږي د ده ګناه زیاتېږي، د ده ګناه زیاتېږي. اما هغه نیک عمل انسان، صالح انسان، مؤمن انسان چې هر څومره د ده عمر زیاتېږي ثواب او نیکي ډېره ګټي، اخر الله ته ورځي، ډېر اجر او ثواب سره ورځي. همدارنګه صحابه کرام بیا به هم دوی د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم څخه په دینی مسایلو کې ځان پوهاوه، نو دوی به د ګناه څخه هم ځان ساته. صحابي لکه څرنګه چې د نور صحابه د اجر او د ثوابونو پوښتنه کوي، بل صحابي راځي د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم څخه د ګناه په اړه پوښتنه کوي چې یا رسول الله د الله په نزد تر ټولو بده ګناه کومه یو ده؟
هغه کومه ګناه ده چې الله تر ټولو بد ګڼي. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي ان تجعل لله ندا وهو خلقك، چې ته الله ته سیال وګرځوي، الله سره شریک وګرځوي، یا د الله صفات یو انسان ته ورکړي په داسې حال کې چې الله ته خلقت کړي، الله ستا خالق دی. چې اوس وخت موږ تاسو ځنه خلک ګوري چې ابتدا د خطبه کې هم ما اشاره ورته وکړه د الله صفات مخلوق ته ورکوي. هغه صفات چې الله پورې خاص دي ته یو بنده ته ورکوي، د بنده څخه هغه توقع کوي چې هغه د الله څخه باید انسان توقع وکړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي تر ټولو بد ګناه ده چې ته د الله صفات یو مخلوق ته ورکوي، خدایي صفات مخلوق ته ورکوي. بیا ورته فرمایي چې ان تقتل ولدك تخاف ان يطعم معك، تر ټولو بد ګناه ده چې خپل اولاد وجنه د لپاره چې اسنه چې ته پر باندې نفقه وکړي، ستا مال په باندې خرج کیږي، ځکه جاهلیت کې به یو تعداد خلکو اولاد وجه خصوصا لورګانی. بیا ورته فرمایي چې ان تزاني حلیله جارک، تر ټولو بد ګناه د الله په نزد هم ده چې یو انسان پاسيږي او د خپل همسایه مرمن سره زنا کوي، ځکه همسایه په تا ډیر زیات حقوق لري. داسې حقوق در سره لري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جبرئیل علیه السلام به هر وار چې راته ما ته به د همسایه د حقوق توصیه کوله، همسایه به پام ساتي، په همسایه به پام ساتي. ما وای داسې احساس وکړ چې حسن بل ور جبرئیل علیه السلام ما ته راشي و چې همسایه په میراث کې در سره شریک دی، یعنی دومره تا سره نږدې دی، مګر بیا یو انسان دغه ټول شان هیروي، بیا پاسې کې د خپل همسایه مرمن سره زنا کوي. دا ته ټول زشت او بد عمل یعنی بدترینه ګناه ده چې الله عزوجل بد ګڼي. د سره سره نور مسلمانانو ک بیا وګورو صحابه کرامو ډیر زیاته پوښتنې هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه کړې دي، وخت پر کېدون کې د ټول بیان ته ضرورت نشته، مګر زما هدف په دې پوښتنو کې دا و چې انسان باید په دین باندې ځان پوه کړي. په هغه مسائلو کې چې ته نه پوهېږې، ابتدا کې ما آیت تلاوت کې الله عزوجل فرمایي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، په هغه مسائلو چې تاسو نه پوهېږئ اهل ذکر ته ورشئ، د همغه مسالې موضوع په اړه علماو ته ورشئ، د هغو نه ځان پوه کړئ. په جهالت کې به ځان نه پرېږدئ، ځان به په تیارو کې نه پرېږدئ. او د سوال آداب هم همدا دی چې انسان سوال د پوهې دپاره باید وکړي، او انسان سوال کوي د علم دپاره چې په هغې باندې عمل وکړي، نه فقط د وخت زیاده لپاره یا د یو عالم معلومولو لپاره یا دغه پورې توهین او رشتن کولو لپاره یا یو نظر تابل چیرته اورېدل د غواړي چې خلک کوشي چې ته هم په دې مسله باندې پوهېږي، نو د عمل کولو لپاره پوښتنه کوي، ځان په دین باندې پوهوي. حتی پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته ځینې صحابه راغلل او ډېر عجیب او غریب غوښتنې به ترې وکړې. یو صحابي راځي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته وایي چې یا رسول الله ائذن لي فی الزنا، یا رسول الله ما ته اجازه راکړه چې زنا وکړم، د زنا کولو اجازه راته راکړه. اوس که موږ تاسو دغه سوال ته ګورو ډېر یو زشت غوندې سوال دی، بد شنیع سوال دی چې ته د الله پیغمبر ته راځې او د داسې یو عمل غوښتنه کوي چې هغه حرام دی، کبیره ګناه ده، زنا اجازه ماته راکړه چې زنا وکړم. که موږ تاسو په دغه ټولنه کې اوسېږو، یو ځوان راشي یو چاته یو عالم ته یو مشر ته سپین ږیري ته همداسې یو پوښتنه وکړي، موږ ورسره څه چلند کوو؟ خو د دې مسجد څخه په وهلو وباسو، د ټولنې څخه وباسو، مگر پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم هغه ته رکینی، هغه ته قناعت ورکوي، هغه سره گفتگو کوي، محاوره کوي ورسره. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم هغه ته فرمایي چې آیا که یو څوک پاسېږي ستا مور سره زنا وکړي دا خوښوي؟ وایي نه یا رسول الله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې نور خلک هم د خپلو میندو دپاره نه خوښوي. آیا که یو څوک ستا عمه سره زنا وکړي ته خوښوي؟ وایي نه یا رسول الله. وایي خلک هم خپل عمه سره نه غواړي. که یو څوک ستا خاله سره زنا وکړي، ستا خور سره زنا وکړي، ستا مېرمن سره زنا وکړي، ډېر اقارب او محارم ورته یادوي، آیا ته خوښوي؟ وایي نه یا رسول الله. وایي همدا رقم خلک نه خوښوي. یعنی څرنګه چې ته خپل خور او مور او خاله او عمه دپاره نه غواړې، خو نور خلک هم نه غواړي. ته هم چې کوم زنانه سره زنا کوي، یا به د چا خاله وي، یا به د چا مور وي، یا به د چا خور وي، یا به د چا لور وي. خو بالاخره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته قناعت ورکوي. دا صحابي چې د باندې وځي وایي زه چې پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته ورتلم تر ټولو محبوب عمل ماته زنا وه، مگر اوس چې راووتلم تر ټولو بدترین عمل ماته زنا ده. مکمل ذهن سازي شو، ذهن پاک شو، زړه پاک شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دې مسایل اورېدل، بیرته به ورته قناعت بخش جوابونه ورکول. حتی صحابه دې پورې هم دې فکر کوي چې قیامت به کله وي، داسې یو پوښتنه به یې کوله. ځینې صحابه به راغلل داسې یو عجیب سوالونه به وکړي چې یا رسول الله زما پلار په جنت کې دی که دوزخ کې دی، خو بیا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته جواب ورکړي. بل صحابي راځي د مرګ نه وروسته پوښتنه کوي چې یا رسول الله زما مور او پلار وفات شوي دي، په ژوند کې خو چې څه ما کولی شو ورسره مې وکړل، اوس داسې کوم عمل دی چې د مرګ نه وروسته ورسره وکړم، نوره کومه نیکي پاتې ده چې د مرګ څخه وروسته ورسره وکړم. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دته هماغه توصیه کوي چې
دوی ته به دعا کوي، دوی ته به د الله څخه مغفرت غواړي، دوی ته به صدقات ورکوي، د دوی نیکو ملګرو سره به ملګرتیا ساتي. تقریبا 4-5 شیان ورته پیغمبر صلی الله علیه و وسلم فرمایي. حتی صحابه کرام به چې په ځینو شیانو باندې نه پوهېدل، بیا به پیغمبر صلی الله علیه و وسلم ته مراجعه وکړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې انصر اخاک ظالما او مظلوما، د خپل مسلمان ورور نصرت او مدد وکړه، ولو که ظالم او که مظلوم و. صحابه پوه نه شول، بیا یې پوښتنه وکړه چې یا رسول الله، که زمونږ یو ورور مظلوم وي، خو د مظلوم دفاع لازمه ده، دفاع یې کوو، کومک ورسره کوو، اما چې زما ورور ظالم وي سره کوم کومک ورسره وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل تمنعه من ظلمه، د ظلم څخه یې منع کړه. ته چې خپل ورور د ظلم څخه منع کوي، هغه ګناه دروازه دې پرې وتړله، نو تا ورسره کومک وکړه، په حقیقت کې د ظلم څخه دې منع کړه. نو دا د صحابه کرامو روش و چې دوی به په خپل دین باندې ځان پوه کول، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به رجوع کوو. نو همدغه سنت موږ او تاسو ته هم دی چې انسان باید په دین باندې ځان پوه کړي، دینی علماو ته انسان باید ځان رجوع کړي، د خپل ځان دین نه جوړو. داسې کسانو ته رجوع مه کوئ چې هغه ته نور هم بېلارې کوي یا تا ته د خپل ځان څخه بې علمه فتواګانې درکوي، بیا انسان خپله هم په ګمراهۍ کوي او نور انسانان هم په ګمراهۍ کې اچوي. الله عز وجل موږ او تاسو ته توفیق نصیب کړي.